السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، په دې اله چې تاسو به ټوله تروغ او جوړی زه مسر در ولی آریان تاسو ګورئ ټیکنیکل احمدزی یوټیوب چینل ملګرو ډیر خوښ نه بیا تاسو ته په نوې خوندورې ویډیو کې حاضر یم. ان شاء الله ملګرو په نوې ویډیو کې دا طریقه درته کوم چې موږ څنګه کولی شو د ویډیو ایم بی سایز رقم کړو. یعنی ملګرو که چیرې زموږ ویډیو سل ایم بی هغه موږ کولی شو شلو او دیر سو پنځوس ایم بی پورې رقم کړو، خو ملګرو زموږ د ویډیو سایز به هیڅ هم نه وي خراب. کوم سایز بخنه سره کوم کیفیت سے زمنګه او نمړنه ویډیو د کله سی هغه کمپیکټ کو یا هم استاد رقم کو هغه به هم څنګه په مغه کیفیت په نیو اندا وس خره کیږي. ډیر اسان طریقه ده هله چې ډو تر پای پر غره ویډیو سکیپ نه کوي. ویډیو شروع کول مخکې تاسو هم ټیکنیکل احمدزی یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ، زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ او په خوا کې نه بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ تر څو زموږ هر نوی اپلوډ شوی معلوماتي ویډیو تر ټولو مخکې لومړی تاسو ته درشي. نور مکه ویډیو خوښ شوی ویډیو سره لایک او خپل ملګرو سره شیر کړئ. اوس ورځو د ویډیو تر ویډیو شروع کوو نو موږ سره اوسېږئ. مګور دل پاره ستا څخه خپل ویډیو سازه هم کیفیت راک بخین سره سازه راکم کې نوت یو اپلیکیشن ته ضرورت ده. تاسو باید دا اپلیکیشن نه ډاونلوډ کی. دا اپلیکیشن موږ د خپل یوټیوب ویډیوګانو لپاره استعمالوم ویډ کمپیکټ په نوم اپلیکیشن د موږ دا اپلیکیشن به تاسو را ډاونلوډ کی. دې ډاونلوډ کول طریقه به ویډیو په اخر کې ان شاء الله درته خو خاص خاص دې استعمال طریقه درته د موږ څنګه استعمال کولای شو. نوموړی موږ د تاسو تر اسم یو ویډیو به درخره کوم چې دې سمره د سید موږ بل تاسو ته لومړی کیفیت به ته ښکاره کړم. شاید د دې ویډیو کیفیت خراب کېږي او که نه خرابېږي اکسپورټ ته به راسه ملګرو. دغه یوه ویډیو ده ملګرو، دا ملګرو ما ویډیو دا ماوس جوړه کړه. صحیح زه دا اوس کمپیوټ کوم د سایز را کوم. صحیح دا ویډیو کمه درې دقیقې ده فل تقریبا څه کم یو ثانیه کم درې دقیقې ویډیو ده. دې ملګرو زه اوس ډیټیل هم وګورم چې دا څومره ډیټیل ده. صحیح ده هلته ملګرو تاسو دا وګورئ درې څلوېښت ایم بي ده دا ویډیو. صحیح ده هلته پاس ملګرو موږ ګورو د سایز درې څلوېښت ده. زه غواړم چې دې سایز رقم کړم، یعنی که سایز باید رقم شي دا درې څلوېښت ایم بي باید موږ نور هم رقم کړو تر څو زموږ ایم بي کمې مصرف شي. نو دې لپاره تاسو ملګرو همدغه زه به همدغه ویډیو را واخلم را به سي ملګرو تاسو همدغه اپلیکیشن ته ویډیو کمپیکټ اپلیکیشن ته ملګرو هغه کلمه سره ډاونلوډ کړئ. په دې به کلیک وکړئ. دې باندې چې کلیک وکړو نو داسې صفحه تاسو ته راکېد دل کړې بیټ کمپریشن. نو په دې باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ. نو په دې باندې چې کلیک وکړو کوم ویډیوګانې تاسو ټولې خپلې راوړئ. کوم ویډیو چې تاسو غواړئ چې سایز یې کم کړم د اکسپورټ فولډر ته ورځم. دا د ملګرو د فولډر ته سره علامه کومه ویډیو چې ما انتخاب کړی وله ما دوه تقریبا دوه دقیقې او نه پنځه ثانیې د سما تېرې درې دقیقې ده. هماغه ویډیو دلته هم راغلی دی درې څلوېښت ایم بي ده. درې څلوېښت اعشاریه درې نوي ایم بي سایز ده. زه په دې ویډیو کلیک کوم ته لیکلې لاندې نیکسټ. نو موږ باندې دې باندې کولی شو یو ورلس دانې ویډیوګانې څنګه کوم ملګرو ته انتخاب کړو او کار پکې وکړو. نو ته لیکلې لاندې نیکسټ. نو په دې نیکسټ آپشن باندې کلیک کوو. دلته ملګرو تاسو ته مختلفې کټګوري راوړي. درې سوه اول څلور سوه اتیا ته درې سوه شپېته ته درې سوه شل ته درې سوه څلوېښت ته او درې سوه اتیا سره ملګرو دا بستر دی کې دې ښه کار کوي. زه خپله هم دا استعمالومه یعنی دې کې د ویډیو کیفیت څنګه نه خرابېږي. د نورو دوو دوو ته سمنګور را کته کو بیا څنګه د ویډیو کیفیت یو څه خرابېږي. خو په دې څلور سوه اتیا کې یعنی بیست هم څنګه کو سره لیکلی شپږ شپېته فیصده څنګه کې د بیست سایز تر کموي. نو په دا ډېر ښه ده. په دې کې همیشه تاسو ویډیو سایز راکموي. نو د پاند لاندې آپشن دا که چېرې تاسو فعال کړئ ډیلیټ ډیلیټ د اوریجنل ویډیو اتوماتیکلی. یعنې کله چې دا آن سي نو موږ دا کوم ویډیو سره جوړو که خپل اصلي ویډیو به څنګه ډایرکټ ډیلیټ شي هم دا کوم ویډیو سره موږ په دې اپلیکیشن کې ایم بی رقم کړی هغه پاتې شي نه خو هغه هم دا بیرته اف کومه. نو دا کلم چې دا وکړه لیکلي کمپرسینګ ناو. نو په دې لاندې کمپرسینګ ناو آپشن باندې باید تاسو کلیک وکړئ. نو کمپرسینګ ناو آپشن باندې چې کلیک وکړو ته به لیکلي بیکګراوند کمپروسس. ملګرو دا یو څه وخت اخلي تقریبا دا پرسنټیج چې ده دا به سلو پورې رسیږي. بیا زموږ د ویډیو کیفیت بخښنې سره سایز څنګه راکمیږي. خو ملګرو زموږ د ویډیو سایز به هم هماغه راکمي هیڅ بخښنې سره زموږ د ویډیو کیفیت به هم هماغه راکمي. د ویډیو کیفیت بس نه خرابېږي خو خاص به سایز کوم ده د ایم بی سایز چې ده هغه به څنګه راکم شي. نو دا به موږ تر څو صبر کو دا پرسنټیج څنګه را سلو ته ورسیږي. دا یو څه وخت نیسي نو زه به دا ویډیو سکی کوم تر څو دا به ور څنګه سلو پورې ورسیږي. نو دا د ملګرو دا څنګه دا اونۍ پورې راورسېده فقط دوه فیصده پاتې ده هم صحیح سو ملګرو. دا د ملګرو تاسو پاس ورته کوئ زموږ درې څلوېښت اعشاریه درې درې نوي ایم بي والا دا موږ څنګه کړل اتلس اعشاریه صفر شپږ ایم بیو ته راواړوله.
یعنی موږ 15 MB څنګه سو د سایز را کم سو اوس ورته موږ ګلری ته هم ورځم او دا ویډیو هلته پلی کوم چې د کیفیت خراب شوی او کنه د خراب شوی مګور نمړنه ویډیو دا ایکسپورټ فولډر کې ولا ما 2 دقیقې او 15 ثانیې د تا تاسو ته دا پلی کوم دا موږ دا ته دا هم تاسو وګورئ او تاسو وګورئ ښه صحیح سو موږ او دلته څنګه خو دا بله ویډیو اوس ما تقریبا اوس پکې کمپیکټ کړو دا به کوم دا فولډر نیو دا فولډر هم د ملګرو ته چم کړئ چې 2 دقیقې او 50 ثانیې دا ویډیو هم ده د بنظم کلک کوم او دا پلی کوم دا ملګرو تاسې دا هم وګورئ ملګرو څنګه ده د سایز څنګه ده هماغه رقم ده بښنه سر د کیفیت څنګه ده هماغه رقم ده هېڅ کیفیت کې فرق نه ده خاص د ملګرو سایز څنګه سو رقم سو ملګرو دې ویډیو کې مې لږ غلطي وسولن یعنی د سایز او کیفیت کې لږ څه ګډوډ سوم سایز برنه کیفیت سو کیفیت برنه سایز سو دی بښنه زه درنه غواړم صحیح ده ملګرو نو دا و د مدنن ورځې ویډیو څنګه کولی شو د ویډیو سایز رقم کو نو ډیر اسانه خوندور ویډیو وه نو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کولو لپاره به تاسو ملګرو خپل پلی سټور ته ورسئ پلی سټور ته سوار غلطه ولیکئ ویډیو کمپیکټ همدا اپلیکیشن سم کوم د توخه دو ویډیو کمپیکټ نو دا تاسو مونږ ولته پکې ولې کې انشاءالله دا اپلیکیشن ما تاسو ته راوړی او اپلیکیشن نه ډاونلوډ کړئ او استفاده ورڅخه وکړئ نو دا مونږ ګورو زموږ د نن ورځې ویډیو هله چې ویډیو مو خوښ شي او شی مو تر زده کړئ تر بیا پوه چې دا څه خوندور معلوماتي ویډیو تاسو ته مو د کومه پلوې بخون کې خدای مو سپارم هر چې چاس ښه دوا بد اوسېږئ.